السلام علیکم. د دې زیاتره خلکو کو خو سړي او کو ښځې سیده د هغو چې دی نو دانې په دې مخمانې ډېر زیات او دا زیاتره په کمبینیشن مخمانې څه ته چې موږ آیلي فیس وایو غوړ مخ چې موږ ته څه ته په پښتو کې وایو نو دوی کنفیوز دي په دې کې چې موږ څه استعمال کوو ځکه چې په دې فیس واشو کې یا په کریمو کې لازم خبره دا ده چې موږ خپل مخ مطابق استعمال کوو نو فایده ورکوي. نو کم چې فرض که دانې پې ډېر زیاتې او تیلو والا مخ مطلب دا دی چې غوړ مخ د هغې دپاره چې دی یو خو چې دی سلیسایلیک 2% استعمالولی شي په مارکیټ کې په ډېر شي برانډز باندې اویلیبل دی. بل چې دی دا پیناکسایل ورته موږ وایو سیده په دې کې بنزویک اسید وي نو دا استعمالولی شي. سلیسایلیک اسید چې دی نو په ډېر شي برانډز کې راځي او 2% زه به منشن کومه خو دا پیناکسایل چې دی که نه دا یو قسم اویلیبل دی په ټول دنیا کې زیاتر برانډ چې دی دا چلیږي. دا امریکن برانډ دی صحیح ده. دا کار داسې کوي چې مطلب دی دا ټول نه لومړنۍ خبر ده چې انټي بیکټیریل دی نو کم جراثیم چې دی نو هغه ختموي د هغې د وجې چې دی نو دا سټیکي نیچر دی مطلب دی چې مخ له جوخ ورځي صحیح شو پیل کوي مخ د هغې د وجې دا بنزویک اسید ته بدلېږي صحیح شو په دې طریقه باندې چې دی دا د دانې ختموي. دې لګول طریقه داسې ده چې هر یو فیس واش کو کلینزر یې فرض کړه دا زما څه چې کوم په لاس کې دا کلینزر دی دا چې موږ ولګوو صحیح ده نو 2 منټه صبر دی نو ول د 2 منټو پورې ورته صبر کول غواړي صحیح شو چې کله پوره فوم جوړ شي صحیح شو نو بیا انځل پکار دي. بل دا خبره چې دا مخ چې دی نو وچوي ډېر زیات صحیح شو ډرای کوي نو کم موئسچرایزر کریم چې دی نو هغه به لازم موږ استعمالو. ښه کمپنۍ والا موئسچرایزر کریم په هغې باندې موږ ویډیو هم کړله تاسو کتلی شئ سیده نو ښه خبر دا چې موږ ورسره په هغه ټایم باندې یا لږ ساعت پس چې دی نو موئسچرایزر کریم استعمال کړو. بل دا خبره چې دا ډرای فیس دپاره نه دی مطلب دی د وچ مخ دپاره بالکل نه دی ځکه چې وچ مخ دپاره چې دی نو دا بالکل استعمالول نه دي پکار ځکه چې دا چې دی نو بیا مخ خرابوي صحیح ده نو دا صرف د لوند وخت مخ دپاره دی کم چې آیلي فیس موږ څه ته وایو غوړ مخ چې په پښتو کې څه ته وایو صحیح ده او زیاتر دانې په کمبینیشن یا په غوړ مخ باندې راځي نو دا تاسو استعمال کوئ انشاءالله فایده به درکړي. دې نه علاوه چې ستاسو څه قسمه کوېسچن تاسو موږ ته میسج کولی شئ. مننه. السلام علیکم.